بانا سیدا زما سره بیا وایو مبارک مشا ختمون د قرآن شکر شکر عزت من شوی په جهان نو نن ګلونه فی وروشندې په مینا نن بچی مو حافظان شول د قرآن پسرونو بانن دوی تړي دستار اے خوشحالی دا نن راغلی خپل خپلوانو نو نن پا تفہیم القرآن کی خوشحالی دنو رنگین دنن خوشحال دی استازانا شاہ حسین مولانا صاحب مبارک شاہ این المحفل مورا جوڑ کنے دا قرآن نو شاہ حسین مولانا صاحب مبارک شنو نن محفل مورا جوڑ کنے دا قرآن نو رب مدغ محنتنا کڑا قبولا رب مدغ محنت نکڑا قبولا دا عجز خپل خوخیگی عالمان اے رب مدغ محنت نکڑا قبولا دا عجز خپل خوخیگی عالمان ختم دا قرآن دے ڈر ڈر مبارک دا درب احسان دے ڈر ڈر مبارک دا درب احسان دے ڈر ڈر مبارک کل اخکاری کی دا حافظانا دوی محترم شول پس بالقرآن دوی محترم شول پس بالقرآن نن چیزلیگی دنور پشانا خوشحال ہر انسان دے ڈر ڈر مبارک دا درب احسان دے ڈر ڈر مبارک دا درب احسان دے ڈر ڈر مبارک ختم دا قرآن دے ڈر ڈر مبارک دا درب احسان دے ڈر ڈر مبارک دا درب احسان دے ڈر ڈر مبارک شیخ الحدیث شیخ القرآن مولانا شاہ حسین سیب در قدر دانا مولانا شاہ حسین سیب در قدر دانا لاری دوی دلتا در شاگردانا محنت یہ ڈر بے شان دے ڈر ڈر مبارک دا درب احسان دے ڈر ڈر مبارک دا درب احسان دے ڈر ڈر مبارک ختم دا قرآن دے ڈر ڈر مبارک دا درب احسان دے ڈر ڈر مبارک دا درب احسان دے ڈر ڈر مبارک ورتا پغاڑا شولن هارونا دس بالقرآن اکڑ الحفظونا دس بالقرآن دوی اکڑ الحفظونا رب ورتا ورکل عزتونا
خوشاله ټول جهان دې ډېر ډېر مبارک دا د رب احسان دې ډېر ډېر مبارک دا د رب احسان دې ډېر ډېر مبارک دا مدرسه دا سمرا خیسا دا رڼا د علم ورکوي بل ډیوا دا رڼا د علم ورکوي بل ډیوا دا چې پرې ښایسته د تیمر دا علاقه دا د تفهیم القرآن دې ډېر ډېر مبارک ختم دا قرآن دې ډېر ډېر مبارک دا د رب احسان دې ډېر ډېر مبارک ختم دا قرآن دې ډېر ډېر مبارک دا د رب احسان دې ډېر ډېر مبارک دا د رب احسان دې ډېر ډېر مبارک د ټولو مبارک شي ماشاءالله جزاک الله دا د دې مدرسې طلبه کرام چې تاسو ته په بهترین انداز کې خپل تقاریر پیش کړل